أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام متعلق میں خبرہ تیر جمعم کڑیوا او دا یہودیانو یہ دا غب حق گئی کم دا ظلم ارادوا دا غیم امس بیان کڑیوا د عیسیٰ علیہ السلام چې کم خاص مرګری و هغې ته به حواریین وی او حواریین به ورته ولی وی نو بعضې علما وایي چې دوی به سپینې جامې غوستلې پاکې صفا لکه اوسم چې کم خلق منس اودس کوي داسې د نیکانو مجلس کې ناسته کوي نو پاکې او سپینې جامې اغوندي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سپینو جامو صفتم کړی دی چې بهترین خیر و ثیابکم البیض ستاسو بهترې جامې سپینې دي او بیا فرمایي چې کفنو فیها موتاکم مړیم چې خښوی نو په سپینه جامه کې په سپین صادر کې خښ کې ناغی بس پین جامع غستل زکا ورطا حواریین وی باز علماء وی نا حور دے صفا والی و سپین والی تا وی دا دی زلون صفاو لصفا عقائدهم زلون صفاو پاکو دا عیسیٰ علیہ السلام پا سچا مسلمانانو زکا ورطا حواریین وی بعض علماء وی چه ندی با جامع سپینولی دو بیانو او ما تاسو تا تیر جمعه ویلی موچی لدی او معجزه عیسیٰ علیہ السلام لیده و نو داغا معجزه دا وجه ندی بیا پا عیسیٰ علیہ السلام دی ایمان اور مسلمانان شو او ذاتی جامع پاکون که و جامع سپینون که دو بیان او دیر معجزه دا عیسیٰ علیہ السلام دا نزدین لیده و نو دی خاص برگریو سو کوئی دوی با کبان پاکول خرسول بے او دی یوزل دریاب کے جالونا اچول حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہ دا پاس را گئے وی سکوے وی من کبان نیسو وی دی دریاب کیوں غرزوے کن اگی و تدا سیو قتل اتنا بلد ہے دا کبانو دا نیو خپل خپل زی نہیں دید ابو کی کبان نیشتا رازمون در کبان خپل زین دی خپل گدرون دی اغیه که کبان نیست وی تاسو غرده بی امدل تا کبان شتا با هر کیف دیو سر اکلک شو عمر گروه او با غرده او جالون دا لک خو مشوره لک دی عیسیٰ علیہ السلام خو خلکو پیجنده دیر معجزه تخکار شوی بی جالون او غرده چه وی غرده دمر کبان پکلان دی رالل چه بیا اغیه در او چطول و طاقت نلره یہ دا جیلون خمراغون پر الکبان خو پکرال خدا بوز دا دریام نروباسو سنگا عیسیٰ علیہ السلام دا رب العالمین خکارا موجزی ورکڑے وی نو دے حواریینو دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا موجزی لی دے وی اگی تپتا وچی دا اللہ رشتون پیغمبر دے ایمان پی روڑے ہو او کم زیتا چی با عیسیٰ علیہ السلام گردے دے دی با سرو نا عیسیٰ علیہ السلام پیغمبری دا سی وچی زیب زیب علاقہ پا علاقہ گردے دے یو زی کے خاص اقامت نو یو کلی کے دعوت اغینا بل کلی تزا اغینا بل کلی تزا زی پزے دا ارچا کور لا دا ارچا بے ٹک لا او دا ارچا اجرے لو چے کم زی بغنڈا و دے بورتا او دعوت دا دین دا اللہ بے ورکو وی کے زان سر بے یو کنڈول گردو یو جام یو کونٹے او یو گومنز دا دری سیزن حضرت عیسیٰ علیہ السلام سر بے دا جامون علاوہ نور ازان سر ایسم نگرزو ہر سیز نے ازان ساتا وید با دنیا کے دا مسافر دا غخپل جن دے او نبی علیہ السلام فرمائی
چې د دنیا مثال دی یو انسان داسې دی لکه مسافر بلکې مسافر هم نه د لارې تېرېدونکي مسافر خو بیا هم یو ځای کې دمه کوي ځان سره یو جوړه جامې ګرځئ نه په لاره چې یو سړی تېرېږي هېڅ ټکانی نه معلومه نو حضرت عیسی علیه السلام هم داسې و مسیح ورته وایي عیسی علیه السلام ته په لاره سفر کوونکی ګرځېدونکي نو یو جام د اوبو دپاره او یو ګومن یو سړی یې ولید چې هغه د لختي نه په لپه اوبه راغېښتې او څکلی اوهو ما خو جام ځان سره ګرځو چې دا پکې اوبه څکم د جام نه بغیر خو اوبه څکلی کېږي هغه وغورځو او ګومنځ دې لپاره چې دا خپل ویښته پې ګومنځ کې وی په لاره تېرېدی او بل کسو هغه په مخ لپه واچوله مخ سری وینځل نو بیا په دې ګوتو باندې دا خپله ږیره وارولا ګوته کې دا ګوتې دې ږیره کې ورکولې او هغه وارول وی ما خو ویګه بغیر د ګومن نه ویښته نه وارېږي دا خو د ګومن نه بغیر هم د سر او د ویښته وارېدل کېږي ګومن نه یې ورپسې وغورځوله دغه امسا او ضروري جامې به ورسره وي او کوسه په کوسه او ځای په ځای به ګرځېده او خلکو ته به دعوت ورکوو حواریین یې ملګري خلکو کې ډېر زیات مشهور شوی انتهایي زیات ځکه چې یو انسان د الله په حکم مړې جمع دی کوي برګ مرض والا او ړوند انسان دادا الله په حکم جم دے کئی دومره شهرت منت او نوجوان سلویختو کالو ته عمر لانه دے رسیدل پر الکانا ولا رب العالمین پیغمبری ورکړی وا ډیر لوی شهرت منت او نو هر چا بته د معجزو مطالبه کولا نو یو ځل دی حواریرو د خپل ملګرو ته یو ځای کې مطالبه وکړه اے عیسی اس قال الحواریون یا عیسی ابن مریم هل یستطیع ربک ان ینزل علینا مائده من السماء وی اللہ تعالیٰ دا سی بہو کی اے عیسیٰ اللہ پہ دا سی ہو کی کہ دا اسمان نا تیار خوراک مونگ لنا نازل کی لگی آئیو کہ نتا سر خدمت کو خلق را دعوت ورکو اللہ تخلق بلو کہ دا دے پخلی نا دا دے گٹے وٹے نا دا دے دوبی توب نا دا نور و قصو پسو نا خلاص چو تیار خوراک رازی عیسیٰ علیہ السلام کو پیش ہو کم قوم چے معجزہ غختے دا او بیا پی ایمان نه دی راوړی هغه قوم الله تبا کړی دی هسې که معجزه راغلی ده د پیغمبر او چا منلې نه ده نو الله نه دی تبا کړی خو چې غوښتې ده او د هغې د پاسه یې ونه مني نو بیا هغه قوم الله تبا کوي نو عیسی علیه السلام خو پوه شو چې دا معجزه خو دوی وغوښته او دا خو الله کولی شي وبه کړي خو که بیا هم پرې څوک ایمان راوړي یا څوک انکار وکړي تبا به شي وی اتقوا الله ان کنتم مؤمنین که مسلمانان یې د دې خبرو نه پرهیز وکړي مه کوې بس الله ته توبه وباسه پام کوې داسې کوې لگی معجزے مولی دلے دیور تسوی دیور توی چنا منگ یو مقصد دے پا دے گی زمان پا کدا مقصد دے کدا با تیار خوراک رازی یو درستخان یو خوانچا براشی او زمان دا پاربام خوشحالی وی او دا رب العالمین دا پاربام یو نخبی یا اللہ یا قدرت یو نخبی او دا خلقم غوالی دی یو ارمان بم پورشی نو ممکن دا چلیر خلق نورم مسلمانان شی دا معجزه وی نړۍ خلق به مسلمانان شي حضرت عیسی علیہ السلام مجبور کړ رب العالمین تا رجوع او قوی بار صحرا ته وت میدان تا دو رکعت نفل یې وکړل او زړې جامې یې واغوستې لکه د عجزه الله چې سوال هم قبلې په عجزه کې قبلې شکل یې د عجزه جوړ کړ جامې یې د عجزه جوړ کړ رب العالمین ته لاس ونیو اللهم ربنا انزل علینا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك يا الله تعالى سؤالكم اللهم ربنا قرأ خلق وي عيسى عيسى يعني ويدي خدير تو كوي دا الله زويري دروغ تول دروغ وي سبحانك هذا بهتان عظيم أغا الله تسوالك اللهم يا الله ربنا اے زمون پروردگار اللہ تے سوالو کا حواری تو شاتا ادھرے گے نما پا دعا امین ہوائے انزل علینا مائدة من السماء دا اسمان نا یو خوانچرا ترا نازل لکھ دا اسمان نا لکا کہ دا زمکی دا رزق چی من خلو دام دا اللہ دیکن دا تپا کما خوانچا پر لط راتاو کے ورتکے نے نا دا خو کہ اللہ پیدا نکی نو منگے پیدا کولی شو پخپنا غنم یا جوار خود اللہ دا زمکی نا ریستی دا خود اللہ قدرت و طاقت تی تبا محنت کے رو باسی اللہ وینا دا خو مستاد خو اللہ دا اسمان نا غوارو مائدة من السماء چه اسمان نرا رواني و پستر گوی وینو تکون لنا عیدا لأولنا و آخرنا واللازم من دا خلق دا پارم دا خوشحال زریعه
او در رستنو خلق دا پارم دا خوشحال زرعی و آیتا من کا واللہ ستا یو قدرت یو موجزه شی خلق اوی نی او خلق پی ایمان روڑی موجزه شی دے اللہ تے او سوالو چه سوالی او که عیسیٰ علیہ السلام دے خپل قوم تا ویلوی گوری او خبر کوم موجزه برازی خوکب دا دے موجزه سرم دا اللہ دا قدرت نے انکارو که اللہ ذو الجلال پا خپلا فرمائی لیو قرآن حکیم کے اللہ فرمائی لیو وی کتاب نازلوم خوکد دے سرم دوی انکارو که لأعذبنهم عذابا لا اعذبه احدا من العالمین دا سے سزا بورکم چه مخلوق دا خدای لبا میں پزمکا دا سے سزا چرتا نہیں ورکلی گورت کوئی ہے کا پا مخلوق دا اللہ لبا میں دا سے دا عبرت سزا چالم نہیں ورکلی کدیر چه بیا ورکلی کوئی ہے کا بس بینا بس ایمان با خام خواب دا موجزہ زمونگا اللہ تسوالو کا اخکارش دے اکلی کہ رب العالمین پا حضور کے دعا اکلی ہوئی چه یا سپین اوریا زرانا اگر سپین اوریا ضرور و راخ کرتا کہ دلو دا ٹول حواریین او دا عیسیٰ علیہ السلام مرگری او چه سمرا مسلمانانو دا سی تماشگیر دارا لے ٹول ورطا اس والار دی پا تماشا تک سپین مزیدار خشتا اوریا زرانے او گونڈا وغرا کودی گی راخ کرتا کہ گی راخ کرتا کہ گی راخ کرتا کہ گی زمین کے طرح رسید یا کلاو میدان کے اوریا زرانے خلق اسے سپین اوریا زینی بل شینین اغا اوریاس کے دن اللہ یو درستخان را کس جس میں کتا اغا اوریاس رالا اوریاس ختم شوا نو درستخان را اخکار شو لو اے درستخان او پاگ درستخان دا پاسا خوراکون پراتلی او بیا پی دا پاسا یو بل درستخان پروت تے لکا سوک میل بلا پا خوانچا کسا شیر اولی دا پاسا پی یو بل درستخان پروت تے چی خوراک پی پٹ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوراً اللہ تا پر سجدہ پرے ودر رب العالمین شکریہ دا او ویم جڑل چہ اللہ دستا شکر ادا کن زمان سوال دے قبول کن یا اولو یا موجزہ دے راخ کارا کن اللہ دا موجزہ دا ما دا قوم اور دے خلق دا برباد ہے او دا حلاکت ذریعہ مگر دا وی جڑل اعلان اوکو ویستاسو سوال قبول شو اللہ دا اسمان نگر تخوان چرا کو ذکرا خو گوارے شرط پکے دے چہ مالدار بدا نخوری غریبانان بے خوری او خصوصاً اغا خلق چه اغا بیمارانی رنزورانی اغا خلق با محکی کوئرون بے بے اغوی خوری دارو بے روسی خو مالدار بے نخوری سر غریب بے خوری دے شرط محکم نے مالدار و سر اخوی مالدار و طویل و جنہ دا من خوار سے پورا دی دا موجودر اخکارا کچھ دا غریبانانی اخوری دا منگا نوکرانا و دا چاکرانی اخوری دا بے رجی دا شرط و سر محکی طلق وی رازے دا طول غریب و ترائی و زیک رہے چی سمر بیماران و دے و ترائی و زیک رہے دی خو خلق خوش آلو وی خورے وی نا دا اللہ رسول لنبے با پی شورو تکے وی پا میں مخورے وی نا لنبے شورو با پی تکے درستخان نے غسر لرے کاغا کپڑا او دا سی خوشبوئی تے لار دا سی خوشبوئی چی پا مخد از مکہ دا سی خوشبوئی چار تب چانا وہ محسوس کر اعلیٰ کل بڑا سو خوشبوئی او بیا چیو قتل سو پکے یو کبو پکے یو مئے طول درستخان دا سر نا ترویخ پور یو رویت شوے کب دا میانس کے پروت تے او گیر چا پیرا چی پا دغا علاقہ کے کم قسم ترکارے و خوراکنو داغے ڈونگے یعنی داغے لوخی داغے کٹوے پرتے بھی قسم اغا زمانہ کے چی کم قسم ترکاری ہوا اغا ترکاری داغے زی پا دے کٹوے لگی دلی دی داغے ڈونگے داغے لوخی پرتے دی او ورسرا میوے اغا زمانہ کے بے موسم میوے چی سم روے اغا میوے تے گیر چا پیرا پرتی دی تردے حدا پوری زمون کتابوں نے لکھی چھے سرکا اچارونا خواگا یعنی کم نعمت چھے در رب العالمین وہ دا اگر طول نعمتوں نے در سخان ڈکتا او میانس کے رویت شوے مدیدار علا کپ روت کے لگیا دی خوراک شوروش حلقو تے خوراکو دا اللہ درستخان اللہ اکبر زمون دے انسان درستخان او بیا در رب العالمین دا سخی ذات درستخان او چھے دا پیغمبر موجود ہے او دا پیغمبر پا دوارا غلی نو دیکھے کہ زدیرم تقریر اکم چھے داشے ہو پکے داشے ہو پکے دا نو دازنشم کرو فیدہ و برکت پکے سم دا سے ڈوڑے چھے چا سم را بخوڑا شربتون و سرا اعلا قسم زنجبیل دا جنت شربتون و سرا غا اغا و سرا سکا نخو پا دے ڈوڑے کے داشتا چھے چا بخیٹا خراب نپا کے داشتا چھے پچا بدل را ولی ولی دا اللہ میں المستیار نپا دے خوراک کے داشتا
چی چالا با تکلیف ہوئے کی بلکہ کم بیمار چی لوڑے خوری جوڑے گی دا پا کی بیل برکت دے سمر مریضان چی رازی او خوراک دے خوری جوڑے گی دا ڈاکٹر او دا طبیبانو نا خلق خلاص شو بعض علماء وی روزانہ بدا خوان چی رات لا او بعض علماء وی نا یو دے اتوار پر روز برات لا خلق بورتا ناس تو خدا بعض علماء چی سو کوئی دے اتوار پر روز برات لا چی دغه خلقو با دغه اتوار دا دیرن روڑے و خوڑا تر بل اتوار پوری با معلوم روڑے دے بے ضرورت نماز او سو کوئی نا چی روزانہ برات لا دی بورتا ناس تو دق قصبین اوری از برالا او دا غی پمیاس کے بخوان چرا اخکارا شوا او دا عیسیٰ علیہ السلام بتے گا دا پاس کپڑا لرے کلولان دے پکے گا روید شوی کب ہو گیر جا پیرا قسم قسم میوے بوے او دا دنیا بیماران او مریضان برات دل خوراک بیتے کاؤ جوڑے دل با 40 دن سلوی خروز پر لپس دا خوراک را دے سلوی خروز متواتر سازش شورو شو سیب سازشو نقشتا کن رومبی اگر مالدارو سازش شورو کو ہو دا ولی اگوی دا تکلیف ہو اگر خدا وی چی دا مونگ دا نوکران و چاکران دی زا کار با مونگ لکیو دوڑای با دا عیسیٰ علیہ السلام خوری دوڑای با دا خدای دا عیسیٰ علیہ السلام با خوری اگر کار با مونگ لکی اگر چی تیار و منتاقوی دا خانانو کار کاؤس علی ونیانو چی بے کارو نکو لارل کورو نکی ڈاڑے ہوا ہے یہ لکا دا مونگ کار بل کار کاؤنا دوڑای لکھلک کارو نکی دوڑای مونگ تر جنت خطا یارا ملاوی کی پتا سوک سکے چی دا سخار ٹکڑا مکڑا بہتر آکے تیار میوی او سیبو دا خان نا دا اگوی خوراک مزیدار شو ولی دا جنت خوراک دیو قسم قسم میوی دیو چی دا میوی دیو تا کی خواد دیو دا جنت خوراک دیو پکی بیمار تیام نشتا ہو روح صحت پکیشتا دینا چاہ کار سنو چی پردی خدمت اللہ لڑای دا پارا تا غیبیچ دا سب پا مصیبت ہو رضا دا مونگ چی کم زنو کرانو کم زمیدارو کم کار بیرا لکاو مزاو کارو برا لو سوک کئی خواہ اخوا کیمانو ڈاکٹرانو غوبل جوٹا غوی بو کلتا شو چی دا مونگ قصہ ختم شو خراب شو ولی ادی گٹا خوبا دیگی جسو من خلق نا جو نو دکان روانی اس خلق جوڑ شو او زمانہ دا چاوا زمانہ دا حکمت او دا طب دا اگا لویو لویو بلاگانو چی اگا دا زمانے لویو لویو فی ساغور سو دا خلق چی دا طب لویو لویو کتابو نہیں لکھنے او دا دنیا خلق باغوی لرات لے دا اگا خلق دور او زمانہ دا ارستو ارستا تالیس تاسو ارستو نم باوری دلی پا طب کے دا زمانہ او دا دور دے اغیوے ہو دا عیسیٰ علیہ السلام دا مونگ رزق کے لئے گوتے ہوا حالے دا دے سوکرل مونگ لاؤ سوکرازی نا ٹول خلق ساپا ٹوڑے جوڑے گی نا مونگ خود دکانوں نا دا گئے تشت پا کرسو ناسیو مونگ لاؤ سوک چرتے رازی اغیزان لا غم جوڑ کو او لوے پراپیگنڈا جوڑا کلا حاضر سحر مبین دا خود جادو دے دو کدا سحر دے دا سکوے دا تیارے با بلد سے سبا با داری زقلی بیا با مکار تا ڈڑی نے لگی سکوے خلق رو چت کل سیب لوی ہنگام جوڑا شو عیسیٰ علیہ السلام پس لوی نفرت بادشاہ رو چت شو دا بادشاہ وزیرانو دا خلق لوی غو بلے جوڑ کر یارا داس علیہ خود مصیبت منگتا جو کرے دے کل ما شمانو تاوی کور کیا گوٹ کے خوراک کرو تیوہ شرا واخ لٹول ما شمان لاتا پا دیلم سی کل دا شے کئی کل آغا شے کئی دا سنگا مسئلہ جوڑا شو را بس عیسیٰ علیہ السلام کو پیشو بیا دمرا ظالمان دا یہودو گوئے خان دا ٹولا خبر میں دیلا پارا شروع کرے دا سازشان ٹول یہودیان یہود دا زمانے تا دغا وقتی بل مذہب نو یہودیانو او عیسیٰ علیہ السلام پا کراغ دغا حواریین دا عیسیٰ علیہ السلام ملگری دا عیسائیان باقی چے سمرو ٹول یہودیان تو اے پراپیگنڈا جو اکلا بادشاہ تاوی دا عیسیٰ علیہ السلام وجر پکار دنہ دا وطن خلاص ہوئی پکار دا خوب سبا بادشاہ سلامت ستا فوج کم سوک نو کری نکی ستا پولیس کم سوک نو کری نکی ستا خدمت کم سوک نکی لکہ تیار روڑے وقت میں راوی گا سبا بولا دا پیغمبر دیر جامی بندو بس مکی دا عرص بلا تا نظام ٹول مفلوچ چرا بس سکو اچھے کم و خلق و پاغا دے دو عیسیٰ علیہ السلام مقابل شورو قلا اللہ ویلو کہنے لأعذبهم عذابا لا اعذبه انگرے احدا من العالمین دا سے سزا بورکم چھے پا مخدز مکبہ میں گورے بیا چاہلے نہیں ورکڑے اگا سزا سوا دے برد سزا اگا داو چھے اللہ تول خنزیران کرد سوران و خنزیران دے شکلوں نے بدل شو تو تاریخ لکی ستر گناہ بے اوخ کے بیرے آواز بچاور کا فلان کے دا فلان کی زوے نو سر بے اڑا کا یو سر بے کے سر اڑا کا یہ زیر بل بے آواز بے کا روڑ بے اڑا گے فلان کے دا فلان کی زوے بل سر بے سر اڑا کا چدا خوزے خبر نشوی کول شکل دا سر گرد دل دا سر سرمن دا سر دا خنزیر گورا خنزیر پا دے ٹولو حیوانات و کدر گندہ و پلیت حیوان دے لکہ خب اللہ حرام کرے دا خنزیر خوراک سر گندگی انسان چاہو دس مات کی او انسان تے پاسی خنزیر راشو مک گندگی اخری
خوراکی گندگی ده دغه خو الله نجس حرام دی خنزیر ټول خنزیران شو اور ولې پټول مردار شو کم قام چې مسخ شوی دی او شکل یې بدل شوی دی اور وځو کې در نه هغه مردار شوی بعضې خلک وایي دا بیزوګان او دا وایي هغه قوم دی چې هغه مخکې الله شکلونه بدل هغې اولاد دی چې الله چاله شکلونه بدل کړي نه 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 کم قوم چې مسخ شي د هغوی اور ورځو نه زیات جون نه اور ځو کې در نه در نه مړه شي د دې بیزوګانو په شکل بعضې قومونه مسخ شوي چې هغه سوران او خنزیران شو بس علاقه کې نور هم غوبل جوړ شو خو د چا به پلار و د چا به رور و د چا به زوی و پکې بس لویه پراپیګنډه جوړه شوه چې یاره بس دا عیسی علیه السلام بادشاه ته خلکو رجوع کړه چې دنه مونږ خلاص کړه دی اووجه مړی کړه دی نه مخکې حضرت زکریا علیه السلام غریب په ونه کېره کړې حضرت یحیی علیه السلام یې په چاړه لال کړی دی په سورو پیغمبران یې شهیدان کړی دی د یهودیان بس بادشاہ اعلان وکړ کوم ځای کې چې حضرت عیسی علیه السلام بیرا ونیسي بس د علاج داری چې دی به وجو پرېږدو یې نه او دله مونږ سزا ورکړو عیسی علیه السلام سره د خپلو حواریینو ملګرو کله یو ځای ته کله بل ځای ته هغه ته خو پته وه چې دا خو د پیغمبرانو د وجلو بلد خلک دی دی خو په شواروس کې دننه په سوونو پیغمبران وجلي دي دا یهودیان دا ډېر انتهایي سازشیان دي دې په زړه کې چې کوم سازش پروت دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلاف خو ته پته وه چې دا د الله پیغمبر دی فلما جاءهم ما عرفوا به ما عرفوا كفروا به الله قرآن کی فرمائی وی چی اغا پیغمبر ولا راغ کی دی او پی جل چلال اللہ رشتون پیغمبر دے بے پی دا پاسا کفر نبی علیہ السلام پی جل دور تبتا ودا غیب کتابون کے باقی دا نبی علیہ السلام اوصاف موجود براتو چی دا آخر زمان پیغمبر بدا دے خلق و تبے وی وی گور دا آخر زمان پیغمبر بی یو دا بے شکل یو دا سے کار بکی یو دا سے اوصاف پی وی یو مونگ بدا غم رسنا کو لکا اس چی مونگ دا مہدی یو یا دا عیسیٰ علیہ السلام خبر کو دا سے بدی یہود دا نبی علیہ السلام صفتو نکو خود پیغمبر علیہ السلام سنگ مدینه منورې ته راغی او دوی ته پته ولګېدله اوهو دا خو به زموږ مشرې ختمېږي که په دې ایمان راوړو نو کفر یې خو د مدینې خلک ولې مسلمانان شو ځکه دوی ورته د پیغمبر علیه السلام هغه اوصاف بیان کړي چې نبی علیه السلام راغی هغوی خو پېژندل چې دا خو واقعي رښتونې پیغمبر دا خو هماغه دي چې یهودو مونږ ته د هغه صفتونه بیانول دی خو هماغه کار کوي چې مونږ ته به یهودو سوې نو د مدینې خلکو چې د یهودو نه کوم صفت اورېدلې وو دا هغه صفت په بنیاد هغوی په پیغمبر علیه السلام ایمان راوړ او یهود پې کافر پاتې شو عبدالله ابن سلام لوی یهودی و غټ دا یهودیانو مشر راغ نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا مخا مخ ورته درید یو سو تپوسونه ته وکړل ی تپوسونه ته وکړل لا سی ورکو د الله پیغمبر الله صادق وکړ اسلام یې راوړ مسلمانو شو پاګه ټک خدای پاک مسلمان ته و ان وجهه کا لیس به وجهه کذاب ای پیغمبر استا مخ د دروغ جن سړی مخ نه لګو تو ما پیغمبر کې دمو په کتابونو کې د اخر زمانه پیغمبر کم صفت ذکر او ما خو د الله رسوله دا سے کارو کہ یہود اللہ لڑشا زبزان پٹ کم غق بنا کہ جی عبداللہ ابن سلام مسلمان شوید ولی کہ پتا خلق و تا پتا ہو لگی دنو بیا با قصہ بدلے غق مکو زب آگی کی کہنا دے لار طول یہود را گون کم تا سنا جائے دا آخر زمانی دا دعوی کی دا پیغمبر ہے سو خبر وصل ہو نبی علیہ السلام ورد تا پوستے کہ مخ کے خوی اگر ایمان راوڑے زان پٹ کم وی عبداللہ ابن سلام تا سو کی سوکستا وی آو جی وی سنگ سڑے دے وی خیرنا مونگ ٹولو کے غور سڑے دے بہترین وی نصب ہی سنگا دے ابن خیرنا زمون پر بہترین نصب والا سڑے بہترین پلار نکا پر نصب دیر آلا و دیر بہترین و دیر خسرے دے وی کدا عبداللہ ابن سلام مسلمان شی تاسو بے ایمان روڑا آوی خدای ریا قد ایمان نو ساتی آدھے خدای ریا ایمان نو ساتی ساد ایمان نا اگر اسلام نروڑی وی کم یو دے ولی کا اپاسے دا وی اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسول دکا نبی علیہ السلام خمکی دعوت ورکڑ اگی سوالون جوابون ہم ورکڑ وی تاسو چی سوی مو پیجن دے او تر رشتون پیغمبر ہے او دا مادر باندی ایمان دے او سوی سوائے وی شر رونا و ابنو شدن وی گندہ سلی بل نشتا و نسبی وی دا خراب سلی وی نبی علیہ السلام دا عبداللہ ابن سلام وی وی سیب دا غنی یاری دن بوی دا بہتان والا قوم بخبلا وی ان الیہود قوم بہتن عبداللہ ابن سلام وی زمان دا قوم یہود دا سے قوم دے چھے بہتانو نہ تلی یہ دل دے چاہتا پوسو کوئی قرآن حکیم کہ اللہ فرمائے یعرفونہو کما یعرفون ابنا کہ یہودیان دا نبی علیہ السلام دا سے پیجے نہیں چھے دے رشتون پیغمبر دے لکا خپل بچے چھے سڑی سنگ پیجے نہیں جدا دا وی دا رشتیا دی عبداللہ ابن سلام مرتصوی وی بالکل
وی پخپل و بچو کم شک شتاو پا دا کم شک نشتا دا خپل و بچو نے خپے جنو چلا دا اللہ رشتون پیغمبر دے وی زکا بچو کم شک زکا لے چی پتہ نہیں لگی چیتا خزم غلطی نہیں کردی منتا پتہ نہیں لگی چیتا او دا کم دا شک نشتا دا را تا پورا سوچا دے ٹول قوم تا میں پتر چلا دا اللہ رشتون پیغمبر ظالمان نو یہود دا غیر پاس پی جن دے ایمان پر اونا خیبر کی زہر ورطا واچو بچے لے کے میں چلی پرے بلے اچت کو نبی علیہ السلام نے دعوت اور کہا پر آغردہ واللہ تے بچ کر دا دمر خطرناک قوم دے یہودیان نن سمر خلاف سازشون کی دا مسلمان جوڑائی دا عیسائیان قمقل دا تاریخ ہم دیکھتا سو گو رہے کہ نا تجزیو گو رہے نا دے اخباری رسائر ہو دی برتا دی تجزیو کم لکی عیسائیان قمقل دی یہودو خیال دے دو کا کئی خطا کئی مون عیسیٰ علیہ السلام سمر احترام وائے گنا پیغمبر دے دا اللہ مقرب بندہ دے پیغمبر دے مون وہ اسمان کے جم دے ناس دے مونگے دون احترام کرو او دا یہود اسم دا عقیدہ رکھ دے مون وجلے دے او بیا اجم دے شوے دے اگی خوی مون وجلے دے عیسائیان بیا اجم دے شوے دے او سیب آگا دوستان دی سارے یو بل سرن دا مسلمان خلاف پسازشون ہوتا باہر کیف بادشاہ ہیرودیس بادشاہ دا وقت اگر اعلان کوئی راوی نس دی من پانسی کو دا اگر خلق پانسی بدا و چاو لرگی بے براو تلو لوی لرگی ہو گد او دا غیر پاس بے دی مینس کے داس یو بل لرگی پر پلنو باندے ٹک پاو نو سڑے بے ہوتا اچت کا بیاسے پہ خور کو دا لاسون بے والا پاگر لرگی خوار کرل نو پدی لاسون بے والا میخون اوال پدی لاسون پدی سینہ بے والا میخون اوال غر غر میخون اوال دا خبی بے والا دوارا یو زیکلی پاگر بے والا پاس میخو دی با ویزان دو پدا سولے کی دیتا بے سولے بے صلیب پاگے کے باویزان دو مارغان بلا تلو غوخے بیتے خوڑلے او پاگے کے باتے سب صلیب جوڑ کا ویدا پریدون دی وجن گر دے او پسیرا پیدے کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام یو زیکی ناس تو کلو مر گرو سرا او دیرا لے لگا لاکے محاصر اکلا دا بادشاہ دے سپایان تی محاصر اکلا معلومات دے اکلا ویدے کوٹا کے ناس یو مخبر ورگ ویدے ورزم دے گورا رب العالمین عیسیٰ علیہ السلام اسمان تو چت سوریشو قرآن حکیم کے اللہ او اگا اللہ پاک اسمان تا پورتا بلکل جم دے وما قتلوه وما صلبوه ولیکن شبہ لہ پھر دیکھ اللہ فرمائی بر رفعہ اللہ الیہ وما قتلوه یقینا اللہ وی بالیقین لرتبیم کی دوی نلے وجنے مادان تا اسمان تا پورتا کرے اگا اسمان تا پورتا کرے اگا کم سیڑی کوٹے تا ورننوت دی ورته هغه سیڑی ورته ویلو چې د پکما کوټا ورننه او ما پس راځي دی کوټه کې چې ورننه و دغه شکل الله د عیسی علیه السلام کې مړه نه پورته شکل لاندې نه مړه نه پورته شکل دغه د عیسی علیه السلام بي دی ولا بس کله کې هغه ونی واغه زه نه ما سکه وي دی نه مخ کې مخ کې کېږي کنه مخ کې کېږي بویا ته چې والی ما بوزه له ستاسو امرګل نه شابه مخ کې شه ته موږ مرګل کم نه نه شکل د عیسی علیه السلام بویا ته سولته وروخه جو چې وروي خې جو مغه چاله وسره کوم مړې کو چې جامې ته خواش ګوري له کار دا خو زمونږ دا مخ خو ته د عیسی علی السلام په شان دي خو لاندې لا سونو خو په خو زمونږ هغه مرګري دي نور وی الکا هغه عیسی علی السلام کې دی وی ا زمونږ مرګري څه شو او کله زمونږ هغه مرګري عیسی علی السلام څه شو قران کې الله وی ولکن شبه له بل وی شک کې پریوت یو مصیبت کې پریوت بر رفعه الله الیه الله یې مزان ته پورته دی خوی مونگ مرد اللہ یو ما قتلو ہونے و جلے دے و ما سولبو ہونے پر سولے کرے در اللہ قرآن ہو اس دا سی عیسائیانو سا قیدہ نا دا عیسائیانو اسانے قیدہ دا چوی مور اور پسے جڑن نوی بیا اللہ دیرا جم دے کر او مور لرا دے او پہ یو غار تے ننوار او دا عیسائی علیہ السلام دا اللہ زوے دے العیاذ باللہ او ایزان سروس اللہ بوتلے دے او بندیم او دا زمونگا عقیدہ را اللہ لنا زویشتا و نوالا لورشتا دا اللہ زوی تا حاجت تے پا زوی سوک سکے زوی خو خلق دے لکے کہ زی بڑا شم کہ دا ما خدمتو گنو پا اللہ بڑا والی نرازی زوی خلق دے لنسی کہ دا ما دا مرگ نپس با دا ما وارسی نو پا اللہ مرگ نرازی اللہ دا بچونا دا لونو دا اولاد نا پاک دے اللہ لدا سیدونا نشتا نو عیسیٰ علیہ السلام رب العالمین بر اسمان تا خیجو سمو دا پس مورم بیا وفات شو ادی پلوے شک او پشو بھاگے پرے وطن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اذا قیامت نمخ کے ببیا عیسیٰ علیہ السلام را کو دنیا
وعده نه کړی د درې ډیر شکالو په عمر کې بر اسمان ته ختلی دی درې ډیر شکاله عمر چې اسمان ته لاړ بیا به کله راکوزیږي هغه وخت به راکوز شي چې په دې علاقه کې فتنه راشي او داسې فتنې راشي لکه اوس چې کومې فتنې روانې دي په ټوله دنیا باندې د عیسایانو حکومت بشي تر دې حده پورې چې د مکې مکرمو د مدینې منورې ګوان ته به هم د عیسایانو حکومت ورسي الله دې دا دوره اوس نه راولي یعنې چې مونږ اندازې ته ګورو ځای په ځای د دې د خپې خښۍ یو یو ځای کې خپې جمعوي خو انشاءالله چې دا هغه زمانه نه ده د دې نه مخکې هم دوی عیسایانو په دې دنیا باندې یو وخت کې قبضه کړې وه جنگ آزادی و هغه 1857 هغه قصې پسې تاسو اورېدلې لیکن الله بیا خپې وستې خو دا دوی کوشش دی یو وخت کې دوی په دنیا هغه هټلر و د هغه دور و د انګریزانو په عیسایانو په ټولو دنیا باندې د قبضې کوشش کړی و پروردګار هغه خپې وویستلې لاړل بیا په برطانیه او په امریکې پورې محدود شو اوس بیا لګیا دی کوشش کوي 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 انشاءالله بیا به الله خپې وباسي ټینګېږي به نه که خیر خو خیر د دوی کوشش دی دی برا شي په دې ټوله دنیا به قبضه ونیسي چې په دې دنیا باندې دوی قبضه وکړي عیسایان دغه وخت کې به رب العالمین بیا حضرت مهدی را پیدا کړي مهدی به پیغمبر نه یو نیک انسان به ډېر خلک به دغه وخت کې د مهدی توب دعوه کوي ځکه مسلمان به ډېر کمی مسلمانان به ځای په ځای په علاقو کې خو پټ به لګ لګ به شام کې به لګ به مکه مکرمه کې به مدینه منوره کې به یو جالی به الله ته فریادونه به کوي بیت المقدس به هغې په قبضې لتلي ګیر چاپیر علاقې چې څومره دي هغه ټول د کافرو قبضې لتلي وی مهدی به په مدینه شریفه کې را پیدا شي او د خلکو نه به دی راتښتي نو مکې مکرمې ته به راشي او په مکه مکرمه کې به خلق د سره بیا د خلافت بیعت وکړي دی به د خلکو مشر شي لاس پوره ونیسي او نخه به سي نوم به د پیغمبر علیه السلام فرمایي زما د نوم په شان دي محمد به نوم د پلار نوم به زما د پلار د نوم په شان دي عبدالله د مور نوم به زما د مور د نوم په شان دي امینه او ظاهری شکل او خوی به زما په شان دي او دوه به غټه نه خوي دوه یو نه خبرې دی چې په دغه روجه کې چې خلک د سره د بیت الله په خوا کې بیعت کوي د شپې بس سپومې تندر نیسي ټوله دنیا به ورته وګوري چې سپومې تندر ونیول او په پنځلسمه روجه باندې به نور هم تندر ونیسي هم په د روجې په میاشت کې بس سپومې هم تندر نیسي او د هغې روجې په پنځلسمه روجه باندې به نور هم تندر نیسي او دی به د مقام ابراهیم سره خوا کې وی چې خلک به د لاس نه رونیسي او بیعت به ورسره وکړي او غټه نښه به یې بله دی چې د اسمان نه به یو غیبي اواز وشي هذا خلیفة الله دا د الله خلیفه د مهدی اطیعوا له واسمعوا له دا اطاعت تابعداري وکړي او خبره واوري دا یو غیبي اواز به وشي دا به غټه نښه بس خلک به یې رونیسي او بیعت به ورسره وکړي خلیفه به یې کې خلک او د دغه عیسایانو خلاف به د جهاد شروع کړي نو دې بدن سره د مکې مکرمه د مدینې منورې لخر راوالي او د مشت شام ته به راشي عیسایانو سره جهادونه به شروع شي کله یو طرف ته جهاد کله بل طرف ته جهاد عیسایان مم پکې مري او مسلمانان مم شهیدان کېږي او دې به بیا راشي بیت المقدس ته چې دا کم موجوده شام دې دا علاقې ته به راشي دا به بله فتنه به راوځي دغه مخکې د عیسایانو فتنه وه بله غټه فتنه به راوځي چې هغې ته به دجال فتنه وایي دجال به راوځي دا یو لوی خبیث په زنځیرونو په جزیره کې تړلی دی به راخلاص شي او دی به ګرځي په دې خلکو خلک به په ایمان راوړي دعوه به کوي چې انا ربکم ستاسو رب یم انا الهکم ستاسو لوی خدای یم تمه ایمان راوړی خلک به لګي دړادړ به ایمان به په خلک راوړي ولې ځکه چې هغه سره به ډوډۍ بهي نن سبا خلک ډوډۍ به پلار څه پرېږدي هغه سره به مالي دولت بهي د ځمکې دا خزانې چې په لار ځي الله به داسې قدرت او طاقت ورکړي چې په دې غرونو کې ځای په ځای څومره سره زر او سپین زر پراته دي هلته به ورته پته وي راو به غورو ځمکې ته وي راو باسه سپین زر سره زر دی او سره زر به میدان ته راوباس نو چې خلکو لرو رسو سره او سپین ورکوي په ایمان څوک څه کوي د پیسې د پاره قسم دی چې خلک ایمانونه نه چې هر څه پرېږدي ولې نه پرېږدي
دا چې څومره د امریکې او د یهودی جنټان دي دا څوک دي دا مسلمانان نه دي د پیسې دپاره د یهودی جنټي کوه د پیسې دپاره د عیسایانو جنټي کوه د پیسې دپاره د مسلمانانو خلاف سازشونه کوه نو پیسې دپاره دي کنه نو خلکو له پیسه به ورکوي دولت به ورکوي مال ډوډۍ هر څه به ورکوي او ګرځي به په دې ټوله دنیا باندې چکر به لګوي او چې څوک یې خلاف کوي وسره به اور روانې اور هغه اور کې به یې غورځوي او چې څوک په ایمان راوړي خوشحالۍ به ولا ورکوي نبی علیه السلام فرمایي چې ګوره د هغه اور جنت دی او هغه سره چې کوم مال او دولت او باغونه دي دغه جهنم دی څه مطلب که اور ته یې وغورځولې یېرېږه مه نیغ به جنت ته ځي او که خوشحالۍ یې درکړې نو ظاهر کې خو جنت دی خوشحالي دا باغونه مال دولت دی خو دا د جهنم ذریعه ده د مدینې منورې خواله به ورسي وی دجال به پټوله دنیا ګرځي صرف مکې مکرمه او مدینه منورې ته به نشي داخلې دي د دې دواړو ښارونو په لارو په کوڅو په درو باندې الله به فرشتې ودرولي دی به نږدې کېدې هم ورته نشي مدینې منورې د خواله به ورسېږي نو وي زلزلې به په دې دواړو ښارونو راشي نو چې کوم په دې دواړو ښارونو کې خراب خلک وي هغوی به تېره وځي د مکې مدینې نه د ملګري به شي نیکان به پکې پاتې شي یو کس به راشي د دې دجال چې کوم څوکیداران دي هغې ته وایي څه شو هغه دجال هغې به وایي ښه ده مونږ د خدای ګستاخي کې هغه د مونږ خدای دی مړی کې نور به ورته وي نه تاسو خپل خدای په دې تاسو ته نه دي چې زما متعلق څوک هر څه وایي وجنی به نه ماله به یې راولی دی چې خپل خدای له یې بوځي دا سړی به ونیسي دجال ته به یې ورمخامخ کړي چې ورمخامخ یې کړي ورته چو تو ګور او یم ما خو پوره یقین راغی چې تو ما غد دجال چې دا کوم مطالبون ته دوالو جهانو پیغمبر ویل دي ولی دا که نبی علیہ السلام فرمایي وی دا خیس تر گبه لکد انګور پشانت کشنی لنده به لندا او لکد انګور شین انګور پشان به بار روتی له شینولی پشانت قبیح بخکاری او یی ګوره پوشه ای مسلمانانو الله ګوره لوننه ده دا ستر ګلنده ده او پدې تندی د پاسه به لیکلی کافره کاف الف فره کافر دا به په تندی د پاسه لیکلی شي خو مسلمان به پیږي کافر به نه پیږي مسلمان به پیږي چې دې پی لیکلی نو چې څنګه وته وګوري وي مونږ ته ما یقین راغی چې تو ماغه خبيسه دجالې دا چا متعلق چې مونږ ته دوالو جهانو سردار فرمایلی دجال به د مټرونی سي خلکو ته وي خلکا کدی زمړکم او بیا واپس جم دے کم زمون خدائی باو من ہے زمان خدائی غیب ہو توی سیب مون پکی مخ کلا شک کلا کرے دے تو خوازم زمون خدائی وی دا سی بیرا دی دوار اخپون اونی سی دا مسلمان بنده با اونی سی او دا سی بیرا کاگی نیم با یو خو غرده نیم با بل خو غرده مل باش او بیا بیدا دی وجود پا دی میانس که دا سی چکرو لگی نیم وجود ال تا پروتی نیم دی خوا پروتی دا سی بلار شی راشی وی مړ مې که کنه خلک بوی او صاحب وی واپس جم دی کم کمی جم دی که تاسو به ما ومنئ چې زه خدایم وی صاحب مخکې نه منلې بیا به ورته آواز وکړي دواړه اندامونه به یو ځای شي بیا به جم دی شي چې جم دی شي دجال به دې تپوس وکړي وی وایه کنه اوس مې خدای منئ کنه وی اوس مې در باندې پوره یقین راغی چې هغه خبیث دوکه باز دجال دی اوس خو دې پوره ما ته خپل پیغمبر همدقسې ویلي دي چې یو کس سره به دا چل کوي اس میں پورے یقین نہ میں خرابی نہیں سے بیا وجنا نبی علیہ السلام فرمائے چی یو زل دی یو سڑی ملک دوبارے نشی وجل طاقت نشی پیدا کر زور باور کے نبی شی وجل میں ورسے چاڑا روڑے چاڑا با روڑی چاڑا روڑی پا مرے بولے ایک دی نبی علیہ السلام فرمائی دا مرے بولے اللہ را تانبی پشان کی وجلی بینش اور ببل کی اور ایک دیتے دل غرزوم اور کے بے غرزائی اللہ با پیوی اور گولے گلزار کی هغه سړی به خلکو ته چغه وایي دا سنگ خدای دی دا ما خو دې مړ کې اوسه دا دجال دوکه باز دا هغه ځای نه به دجال روان شي لویه فتنه ده جی نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دجال ذکر کو په یو مجلس کې تمیم الداری او صحابي دی هغه وایي مونږ ملګري وسره دا نه خو الله نبی علیه السلام زمانه کې لږې لږې ښکاره کړې دي وي په کښتۍ کې سوارو ابادبانی کشتے و دا ہوا پا زور چلے گی وی ہوا دا سمت مقابل بل طرف نہ لے زمون کشتے او جزیرے تے اوڑا وی اگا جزیرہ کے منکش انسان پکے نشت اس پدی سوچ چوچ دا جزیرے کے دا دی ہوا دا توفان ختم شی من بیاخ پلی کشتے تو خیجو اور روان شو
پی خیر جزیرے تے چی مونگ سنگا ورلو یو حیوان دے ناشنا حیوان دے او دا سے ویخت دی پی او ببر طول وجود پی ویختو کے ڈک دے وی مونگ تیو یاری دو وی مونگ سارے خبر شو روکلو چی تاسو سوک کے مونگوی چی مونگو عرب یو وی میں یارے گے زی جاسوس ایم جاسوس خدا پاک جاسوس دلتا سکے دا خلوے بلا دا دومره ویختری په ټول وجود په ویختو کې ډاکته دا سه بلا دا وې ما تب ته تعجب په نظر ولې ګورې تاسو ورشي اخوا د دې اونو نه اخوا وروړې ال تکي وبلا شی به وینه په ما مرګو ته چې تاسو راځي چې ورشو چې دا بل شی بسیله وې چې ال تا ورلو یو انسان دې په زنجیرونو کې تړلې شوی دی د خپونم تړلې دی او د لاسونو نم تړلې شوی دی په غټو غټو زنجیرونو او ټوپ کې داسې او چت شو بیا را خلاص شي او یو لوی چغه وباس وی مونگ تے تپوزو کچھ تسو کے ہوئی عریدو تے وی چھتا دجال ام دجال تاسو دا کم زیر مونگ وی مونگ دا فلان کے علاقے وی رانے تپوزو کو چھرا گا دا امیین و پیغمبر دا نبی علیہ السلام یو لقب نبی الامیین دے آگا پیدا شوی دے مونگ وی او کم زیر دے مونگ دا مکہ مکرمین تلے دے مدینہ منوری تے حجرت کرے دے مرگری اشتا کنا او مرگری خوشتا جگڑے مرگڑے چاہ سر شروع کری دی کنا او جی جنگونه خو ډیر شروع دي کله بیا ولا شکست ورکه کله پخپله مرګری دغه کی په فلان کې علاقه کې چې هغه تبری خار کې هغه دریاب دی غشتا او جشتا په ښا ان قریب ده چې دغه دریاب به اوچ شي یو ساس کې او به پکې نه او داسې سنورې خبرې مراته وکړې مونږ ته څوک وي د دجال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لراغ او اور دین مخ کی نبی علیہ السلام مبارک صحابہ تا دجال متعلق لوی تقریر کړو بیان کړو دی راغ مدینه منوره تا راغ پیغمبر علیہ السلام ایمان اور مسلمان شو او د ایمان نه پس وسیب یو قصه درته نکو ای وایا وی دغه سے پلار را روانو یو جزیره ته لاړو دغه یو شبلا می ولیدلا وی دی خلق تو وایا تمیم الداری اغه ټوله واقعا غه صحابه تا بیان کړه صحابه یشهد الک عبد الله ورسوله ذکر الله رسول تا چلا تا کما قصر الدجال کړو بعینی غ خود نه وره دل در تا غټول پورا قصه وکړه مدینه منوره کې اوسړی يهودي دا غزو په مدینه منوره کې علما بعض علما لیکي چې هغه سړی نه دجال جوړ شوی دی او پیغمبر علیه السلام مبارک دا غ یو باغ کې نبی علیه السلام دا غ ملاقات لم تل یعنی غلام ورغلی دی آغا چه نبی علیہ السلام ورغی اگر کہ کیم داس باز نہ خوی چ خلقو چا بوی دا غیا نبی علیہ السلام جل دجال متعلق کم خبر کی داو ما غدی یو دل نبی علیہ السلام ورغی تپوس تے کی اگر کہ تسینی وی ماتے او تخ کاری تخت دو بودا پاس وی نبی علیہ السلام صحابہ تو دا دی شیطانانو تختینی ویسے خبر دل راضی کن راضی ویسے بیا خبر دل رشتیا راضی دو دروغ راضی کله دو رشتے یو دروغی دا خبرون دل راضی نبی علیہ السلام کو فرمایا اللہ شیطانان دل دا واقعات روڑی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورته فرمای وی ما پڑھ کے او شی پٹکڑی دل اتا وے ما س پٹکڑی دی دل کے مسی دی پیغمبر علیہ السلام صحابہ تو وی ما سورۃ دخان ورته پٹکا سورۃ دخان غایتون می پدی اڑ کرا واستل او دل دکی میں پدی دل کے پٹ کلل پھر ما پڑھ کس لیے دی وقت کے وے نور نہ پیغم خو دخ دخ پک راضی چخ شرخ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تر رو وستا وے اللہ رسول وجنا میں نا وے نہ گورے کدا دجالی نو تین شی وجل دل وجلو کس عیسی علیہ السلام او کدا دجال نی ولی بے ذا انسان وجنے بیا گئے عمر کہ رستم پٹ غیب شویل پتہ نہ لگے دل چتر رخ شویل پوجا کمه نخی به نبی علیہ السلام د دجال متعلق یادول اکثر بده کې موجود دی نو ځکه بعض علما وایي چې دا مغه دجال بار کې دجال براشي دا غ فتنه به پدې ټوله دنیا خوره شي دا خدای دعوه بکای چې څه ته سوغواړي ور کوي با بلکې تر دې هدا پوری یو قوم لا براشي چې تاسو په ایمان وروړې هغه به ته چې زمونږ ځامن مړ شي وي دي خدای مې مړه دا کدا له جمع دی کولې شي بیا در باندې ایمان وروړو ویړې له خدای څخه بدل جمع دی کوم مقبره ته ولاړ شي आवाज بو کی اگر خلق با جمدی نشی خو شیطانان برا دا تابیوی نو شیطانان با دا اغی سڑی دا زامن و دا خزی پشکل شی نا اغی باوی چی داور جمدی میکلل در لن پا دی فتنه براوانی گردی نو دیخوا دا عیسایانو فتنه دیخوا را دجال فتنه نالا مهدی لار دا غطا شام تا
پدی درمیان کے رب العالمین حضرت عیسیٰ علیہ السلام را کس دا دے مش دا جامع مسجد پس پینا منارہ با فرشتونی ولی او دا بر اسمان نبی را کس کے دنیا بہتا گول دا مازیگر وقت بھائی بانگ دا مازیگر بشوی کسی را کس چی نمانز وقت بھائی نو حضرت عیسیٰ حضرت مہدی بورتا ہوئی علیہ السلام وی ورمخ کش نمانز وقت دے وی نا امامت ستاس و حق دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی زمان امت اللہ دم ریزت ور کرے دے چی عیسیٰ علیہ السلام پا کم اڈل ہے کہ موجودی امامت باغا نکی زمان امتی بے کئی وی نا امامت ستاس و حق دے تاسو کی او کس ورمخ کشی وی امامت ہو کے نو دمازیگر ان بی منز با پا مخ دزمکا عیسیٰ علیہ السلام پا حضرت مہدی پسیو کی عیسیٰ علیہ السلام تو بیا مہدی پور اجاڑی خلق با مورتا اجاڑی چیتا شکر دے چرا لے منخو پلوی غم اختیو خلق تو لال کافر شو چاپا دجالی مان را سوک دے عیسائیان عمر گری شو کورون آگوی قبض کر علاقی را ناگوی قبض کر او دے وقت با دجال امرا رسید لی شام تا وی چی دجال خبر شی چی او سلید اسمان نرا کشے وی دے زان تا عیسیٰ وی اب پوی شی وی تختی با لیکن نبی علیہ السلام فرمائی چی دجال عیسیٰ علیہ السلام تا اور مخامخ شی دے بدا سی وی لکی گی لکن مال کا چی او بوکی واچی وی لکی گی عیسیٰ علیہ السلام بے تعاقب شروع کی اور پسے بچی اور اللہ اندی بے کی پنیزہ بے وی مردار بے کی دجال بمر شی خلق و تباقہ نیزہ و خی اولی دے تاسو کہ دجال خدے وی نو خدے سو کو جلی شی مر میں کنا دجال چی مر شی بیا با خلق دے عیسیٰ علیہ السلام مرگرتیا شروع کی سوچا خشتخ کل مسلمانی بشی مہدی بدا غی وقت وفات شی سو کوئی وکالا سو کوئی سلویخ کالا دا با عیسیٰ علیہ السلام پا دے مخدز مکہ حکومت ہو کی بلا فتنہ بدا غی درمیان کی راشی یا جوج و ما جوج برا خطا شی اما اللہ یو طرف تا بن کری دی اغی براش چی اغوی راشی دا دنیا دا خلق با وجنی پریدی بنا یو بم وجنی بل بم وجنی او دا سے براشی دا لوی دریاب بحیرہ تبریہ لوی دریاب دے پا غی چی راشی لوی دریاب دے نو دا غی و بوتا باور متوجی شی نو چی دا مخ کی خلق کی دا دریاب نا پوریوزی او روستی را رسی نو پا دریاب کے بساس کے بم نی اور وستنی بو یہ لکا دیو دی زما کا باند خدا او بو سن نخ نه خانه خوش دلکا چې دل توبه وی جوړ ابا غنور بلاغان اس کې لی په مخ د زما کا به اس سو کم پرې نه ټول بم لکی یو بم پرې نه دی او بیا بس چلو کی بیا بلیندې راوال یو بل تبوی وی د زما کې مخلوق خو مړک راځي چې بر د اسمان مخلوق سره جنگ کوي فرشتو سره او د الله مخلوق سره جنگ کوي او عیسی علی السلام به دغه وخت خپل مرګرو ته وی راځي چې مونږ کوه تور تلاړ شو دا غر شاته پټ شو ځکه دوی سره زموږ د جنگ طاقت نشته نو چې کوم سوچه مسلمانان د عیسی علیه السلام مرګي دا به ټول هغه طرف ته غون شي دغه لا قبر یاجوج ماجوج نه الله محفوظ کی یاجوج ماجوج هم دغه انسانان دي لنډی شکل والا نبی علیه السلام فرمایي واړه واړه شکل قدونه دي بل نه پوزي دي غونډي مخونه دي او واړه واړه قدونه ځکه چې ګورم ماته چینیان ښکاری دغه شکلونه ځکه لنډی پوزي بل نه او غونډی غونډی مخونه او د قد نه واړه او دومره بډیری چې د شمیر نه بزیاتې ممکن هم دې قوم کې خدای پاک دغه انقلاب راولي پته نه لګي الله ته پته ده نو لیندې به به راولي الله بیا ولا رنګ کړي د وینو رنګ به هغه غشي واپس رالیږي وګوره که نه وي بره فرشتې مړې کړې بیا پر رب العالمین په دې ترخونو کې دانې راوخیږي ټول به مړه شي چې مړه شي بین به شروع شي سخا بین عیسیٰ علیہ السلام با اللہ تا فریاد ہوگی چیز اللہ دا بین دا لاسا من گردی دی نشو نو بیا برا بول عالمین یو لوی باران را ولی او غٹ غٹ مارغان با دا زنگل و دا راشی اگا مارغان برا دی وجودون اوچتای خوری با او پس با سیلاب راشی اگا وجودون بے دریاب تا لوشی زمک برا بول عالمین پاکل بیا با داغی نپد دا عیسیٰ علیہ السلام حکومت پا دی مخد زمک قائم شی او دا سی عبادی بای چی انگور با وی دا سی غنچک کی چی یو قوم ورتکین یو غنچک بنی شی خلاص ہو غٹ غٹ انار بھائی میوے بھائی او دا عدل و انصاف حکومت بشروع شے مدینہ منورے کے با عیسیٰ علیہ السلام بیا وفات شے او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چے کما کوٹا مبارکہ کے دفن دے نو یو اسر حضرت ابو بکر صدیق دے یو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہما نو یو قبر دے خالی دے اگا نبی علیہ السلام فرمائی دے دے کہ با عیسیٰ علیہ السلام خخی گی اگا دے کہ بخخ شے نو دا عیسیٰ علیہ السلام نپس با بیا کفر راشی پا دنیا کفر بیا شروع شي مسلمانی به ختم شي ورو به مسلمانان مري کم چې لږ مسلمانان پاتې دي او لوخاله لوګي براشي هغه سره باغی مړ شي دا خلک به په مخ د ځمکه داسې وي چې الله نوم به نه پیژني
الله بنه پیجنه او یو بل سره بدا سه جون تیری لکه دا حیوانات دا زنگلو دا سپی او دا خرا دا چی سنگ یو بل سره کم جون تیری دا قصه جون بتیری نبی علیہ السلام فرمای علیهم تقوم الساعه قیامت بم پدق خلق رازی کی دا الله نوم بنه پیجنه بربند بی ټول لغل او دا قصه یو بل سره بغنده زندگی او جون تیری پاغي ما قیامت راز نو دا زمونږ عقیده ده کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسمان کی جم دے رہے بالکل اللہ بے راکوزی اگا سلیب بماتی کم تا چیسایان سجدے لگئی اگا خینزیر چیسایان و تا مقدس حیوان وی ابا وجنی اگا بالا علی و ختمی بے او خلق و تا بدا اخکار کئی چیزا گوری نا خدای مونا دا خدای زویم جدا اللہ بندے او اخیری جہاد دا عیسیٰ علیہ السلام بدا گا یہودیانو سرے او کتلی دا عیسیٰ علیہ السلام دا یہودو دا سبر اسمان تا اللہ خیجولے اس خوی سادش تا یہودو دا عیسیانو دا مسلمان خلاف شریک تے شریک سازش ہے لیکن پامینس کے کہ مسلمان نوزگار شو دا دوار دا یو بالقلق دشمنان دی ولی لکہ یہود اسم دا عیسیٰ علیہ السلام متعلق دیر غلط سوچ لری دیر انتہائی غلط منگور تا اللہ بندہ وایو منگور تا اللہ پیغمبر وایو اگر دیر غلط سوچ لری نو خبر میں دے پورے کولا یو خود عیسیٰ علیہ السلام متعلق بیان میں درتا ہو او بل دا یہودو اور دا خلق آگا سادشونه مې درته بیان کړ نبی علیہ السلام فرمایي چې کله دعا کوي نو په دعا کې یو دام وایي چې الله مار موږ د دجال د فتنې نه وساتي هیڅ پته نه لګي د الله د انقلاب په لس کاله کې او پنځه کاله کې دننه د انقلاب راوستی شي د دجال د فتنې نه دې الله محفوظ وساتي او رب العالمین دې د یهودو د عیسایان دا زور وبکي دا دې ولا خدای ختم کړي الله دې مسلمان له غلبه او الله طاقت ورکړي اخونه وخت نوی جی اسلام آباد کے اجتماع دعا غواڑی اللہ دے پخیر و پخوشحال سر تو رسی امت و مسلمان تے رب العالمین فائدہ نصیب ہو گردو لیکن دروچی مطالب کسی روجی مطالب پر ازالو کے فیصلہ بلو شوی دا زیارت پر از باندے یقیناً روجہ دا راتون کے زیارت او دا چار شنبے پشپا میاش تے تکتے شی نو کدا چار شنبے پشپا میاش کارا شوا نو چار شنبے برو جائی کدا چار شنبے پشپا کارا نشوا دا زیارت بیا یقینی رو جن لکا چی دا گل دا شپے سو گوا پیدا نشو دا شو قدر گواہان دا گل پیدا نشو دا نہی گوا دا نہی پی ساب دا چار شنبے یو کم دیر شب رازی او دا زیارت دا غر رازی دا نو کدا زیارت خود چار شنبے دیر شب رازی نو کدا چار شنبے شپے رخ کارا شوا نو پا چار شنبے بشی ہو کنین جی زیارت یقینی دا ہاں جی گا کے دا گل پرس باندھے ختم دے دا ترجمے عید گاہ کے دا ماسپخین دا مانزن پس بہ شروع کیے گی اور زمنگا مشر حضرت شیخ سے دامت برکات ہو مغیبا تشریف روڑی ماجیگر نپس بداغوی دا ترجمے ختم او پروگرام بدا ماسپخین نپس شروع کیے گی ان ٹولو پہ شریکی ہو تاسو ٹولو دم دعوت تھے کہ دا گل پرس رات نے گل پرس عید گاہ تھا ایسے دریو بجو خوشحالہ تشریف روڑے پواده کې د خور یا د لور پواده کې د الک د کور والا نه خلق رجو دا غا اخلي ډوړې موړې اخلي دا څنګه د شریعت کې دا خبره نه ده بعد خلک او د الک کور نه رجې لی او دا غته لی دا ډوړې موړې ته اخلي دا خبره نه ده خپل میل ملونه ډوړې ورکه دا الک کور نه غواړي کدي وس کیږي نو کدي وس نه کیږي ضرورت میل مان په خپل پاله ډوړې راغوي نه دا زموږ په وطن کې غلط رواج دی ښه دا خبره نه ده دا خو زما په خیال چې ببل جمعه چې ته وایم وخت نا وخت لري دو اوکے الله دا فتنو مصیبتون نم پامن کې اوسات ته دوالو جهانو خیر هم نصیب کی الله دا فتنو نم محفوظ کی الله دا ټول مسلمانانو مې کې اتفاق او اتحاد راول مردا گاوند پاره دوه کې سو مسلمانان مړ دي الله ذل جلال ټول مغفرت نصیب باندې مرګري بیماران دي ته مې را کې ولک بیمار دي سار راغلي دعا وته کې هسپتال کې پروت دي اللہ تعالیٰ دی ولہ شفا ورکے نورم سمر مریضان دی اللہ تعالیٰ شفا ورکے کسو قرض دارانی قرضون اخلاص کے زمان دا حلال رزق نصیب کے اللہ دا فتنو دا دجال و دا فتنو دا قبر او اللہ دا حشر دا روزی دا فتنو دا عذابون نم پامن کے ساتھ دا دوالو جہانو خیرم نصیب کے حاضر جمع چی سمر دا تا تے اللہ سوچت کرے دے اللہ زمان دا دعاگان قبولے کے اللہ زمان دعاگان قبولے کے گناہونم معاف کے آخر وقت بخلی دا کریم نصیب کے لا الہ الا اللہ محمد